یو غنی شاه دغه یو غنی دارته انا کار سم د فزور بل بند د لاسشن لاسونه نسنی وره سره دغه ور دی نه دغه سره دا به غلطه پروت چې د دېسته سره دغه دی یو لاس دغه بل لاس او شش بس خبر دا د وسخه چیر اوس مثلا کار باندې شروع سي نه لاس نیول کیږي وره تر لاس نیول کیږي نه خبر اوس دا د کچیر د کار باندې شروع سي دغه ځای خبر لاندې کی دا خرابه